السلام علیکم عام دوستان شروع لائف سترگا بسترگا راولی بسترگا بسترگا تو لکھتے ہیں 10/9/2021 موسم ممسوان دے او دو الگ چکم دے دو پیشل دے جومات دے پارا چکم برمنگم دے ریس برے کے آگے کے دے انگلینڈ کے دے جومات دے جیت خان دے ترا آگے دے پارا بے آور بے آورا زا آور تا شروع شا ورے میں دے ترجمہ سرا آوز بلے شیطان رجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سبحانك اللهم پاکی د خدای تعالی را او بخند کا وسناد تعالی را وتبارک اسمک مبارک تی نوم ستا وتا لجد قول دی شان شتا ولا اله غیر کونشتا لایق ته عبادت د نه ولی سوګ اعوذ بالله پانا غړ په خدای سره مین شیطان رجیم غ شیطان ټلی شوینا بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم په نام د الله چې عام ربانه ده او خاص مې ربانه ده انا خد ټول سنا د دلیل خاص نه لرزه رب العالمین چې ده پالون کې د ټول مخلوق ته الرحمن رحیم یا رحیم چې ده رحیم ده په دار د دنیا کې جمله روز قران لرا نه رحیم چې ده رحیم ده په دار د اخرت کې مؤمنان لرا او نه کافرانو لرا مالک یو ملي چې ده بچا د عورت یا جناب د خاص عبادت کو وای یا کنه سیمه خاص نه مدد غواړو ای دین صراط المستقیم یا خدای پاک ایو خیمون تلار سما او صراط واللزین او لار داغا کسانو باندی انا ام تعلیم او چتا پا پیرزوانا کردی دا غیر المغتوبی علیم او نلار داغا کسانو باندی چی غزب رشای پا غوی باندی والد والین او نلار دا گمرهانو آمین یا خدای پاک قبول کردی دا دعا زمونگا قل هو الله احد او آیا چی خدای پاک یو دے آلا او سامد خدای پاک بیاجت دے او چا تا حاجت نلاری دم یالید ولم یولد نلدن سو پیدا دی او ندیل چا پیدا دے ولم یکل کو پون احد او نشتا لایق تا عبادت دن بلی سوکا اللہ اکبر خدای پاک دیر لوی دے سبحان ربی العظیم مکی دا غدت لرا چی لوی دے سمی اللہ واوری خدای پاک لمنا چا لرا امیدا چی سناوی اللہم ربنا رب زمونگا لکل حمدو خاص تعالی را سنا دا اللہ اکبر خدای پاک دیر لوی دے سبحان ربی العالی پاکی دا غدت لرا چی علا دے اتخیات اللہ و صلوات و طیبات مالی و بدنی بادتون ترخواست دے تعالی لاری السلام علیکہ سلام دیوی پتا بانی اے نبی زمان و رحمت اللہ و رحمت دخدے دی پتا بانی و برکات و برکت دخدے دی پتا بانی السلام علینا سلام دی پاگا کسانو باندی والا عباد اللہ صالحین چاگا بندگان صالحان دی اشہد ان لا الہ الا اللہ زشیدی کوم چې خدای پاک یو ده وا اشهد ان محمدن عبده و رسوله زشیدی کوم چې محمد رسول الله د خدای بنده او رسول ده اللهم صل علی محمد و یا خدای پاک رحمت عظیم کې په محمد علی السلام باندې والا ابراهیم او پال ابراهیم علی السلام باندې انکا حمید مجید انکا پتا کی سره چې حمید مجید خوند لوی اللهم بارک علی محمد و یا خدای پاک برکت نازل کی په محمد علی السلام باندې والا ابراهیم او پال ابراهیم علی السلام باندې انکا حمید مجید انکا پتا کی سره چې حمید مجید خوند لوی اللهم ربنا رب زبوگا اته ناراکړي وتا پی دنیا پا دنیا کی اسناتن نکی و پی الاخرت و پا آخرت کی اسناتن نکی و کی نازا بلنار یا خدای پاک او ساتی من دور دا غذاب استانا اللہ ما این ای خدای پاک اونگا چیو نستا اینو کا مدد غاد استانا و نستا غفیرو کا طلب دا بخانی کا استانا و نو می نو بی کا و ایمان روڑا من پتا بانی و نتوکلو علی کا توکل کا من پتا بانی و نسونی علی کل خیر او پاکی بایا نو تالا را دا خیر و لا نشکرو کا شکر دا کو پنی مطور استانا و نخلا اولا رکاو منگا و نترکو و پرکدو منگا مایم جورو کا آغا تو کی نفرمانی کا ایدخ دینا اللہم ایا کنابو دو منگا خاص عبادت کو ولا کنسولی و نسجدو و سجدہ کو و ایلے کنستا ها خاص تا طرف تزغلو منگا و نخ پیدو و خدمت تازیری کو منگا و نرا جو رحمت کاو طلب در رحمت کو چانا و نخش عذاب کا و ریگو دا عذاب سانا این عذاب کا و تاکیس را عذاب تا چی ده بیل کپاری پا کپارو پوری ملحق پیوستی امن تو بالله ایمان می روڑه ده پخده بانی و ملائکتی ہی ایمان می روڑه ده پا ملکو دخده بانی و کنسی ایمان می روڑه ده پا کتابونی دخده بانی و رسولی ہی ایمان می روڑه ده پا رسولان دخده بانی ولی او ملاخر ایمان می روڑه ده پا رزد آخیرت بانی ولی قدر خیری و شری من اللہ تعالی و نکی و بدی دوار دالا تعالی نمکرر دی
په نګه راځي د بده ناراضه ده ول باسي بدل موت بس لمر د بند حق ده هغه ورځ راتم کی د قیامت دا کتا امن تو بلای کما او بیسمای ایمان می راوړه ده په نمول خدای تعالی باندې او صفات هی ایمان می راوړه ده په صفاتونو د خدای تعالی باندې او قابل تو جمعی احکامی او قبول کړی می دي جمع کونه د خدای تعالی اقرار به لسان اقرار کوم په جب سره او تصدیق کوم په قلب او تصدیق کوم په زړه سره چې لا اله الا الله نشته ده برخ ده لایق ته عبادت مگر یو خدای ده محمد صلی الله علیه و آله و سلم رسول ده خدای ده د اسلام په زبینه دي این دواړه هغه دي چې سبب ده د امان لا ولا کلمه ده چې نامه طیبه ده ترین تختی کافران بل د ملک په زوکات او سرات او زکات بل روجه ده رمضان بل د لارې چې امان وي هر ثابت په هغه ځوان وي ترې ازادي مسکینان لا پنځه وینا د دینه په ځانوش مې رماینه شی بهاله مسلمان او مسلمان اخلیمانه بس یورا یور مرا ډیر ښه هغه ده تو کو منندا هغه ترجمه ده ټوله او کو بس دا چې کوم دا جو مد ده پاره او یورا یاد چې کوم دې موږ دې کوټ دې خور دې جنب هلو ده او دې نصیب ول استاد مې ده وو شو چې سه هل فرصا کوي او بل موبایل شتانه نو جو موبایل دې شتانه یورا چې نمبر دې ور کم درته واله ما دا موبایل ور ته زوالم صدا ٹھیک شو شنه ٹھیک کارت خود اشتا کنه وو شنه ٹھیک کارت بیا بس ایم راو بس ٹھیک ته صحیح شو بس دا ور ته زو کم دا صحیح شو بس ډیر مهرباني مینوالو والسلام خوشاله باد اوس